وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاضر یم د پښتو ټیک سره په نننۍ ویډیو کې به موږ تاسو ته ښایو چې زمون چینل سبسکرائب کړئ
او د غنټې د نشان چې کوم ده او هغه ځکه چې زمونږ روانه ویډیو چې کوم ده د فیسبوک مونټایزیشن باره کې نو هغه تاسو ته درورسی 10 پیج نوټیفیکیشن دی نو چې څومره زر تر زر کېده چې تاسو پیج جوړ کړئ هسه تاسو فیسبوک استعمالوي نو دا غینه خبر نه ده چې فیسبوک استعمالول سره سره تاسو کوم ده سلګ ډېری پیسې وګټي او پیج کوم ده نن سبا فیسبوک والا پیج مونټایزیشن لکه فیسبوک او 100 روپۍ ورکړي پیمنٹ کوي دا فیسبوک پیج چې کوم ده هغه مونټایز کیږي زمونږ دوه پیجونه الحمدلله اوس چې کوم ده هغه مونټایز کیږي مونټایز پر ریډی دی بس هغه موږ مونټایز کوو نو باقي کې تاسو ته طریقه کار خیمه چې پیج څنګه مونټایز کیږي دا هغه لپاره تاسو زمونږ دویمه چې کوم ویډیو ده هغه به لازمي وګورئ نو ویډیو مو خوښه شوه نو مرګرو سره شیر کړئ نو چې ټول مرګري دې پیدا واخلي او زمونږ کوم فیسبوک پیج دی هغه هم لایک کړئ